بطشا هم أشد منه بطشا فنقبوا في البلاد هل من محيص إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد. محترم مکرم سامعین حضراتو، طلباء کرام و عوام ورونو، قرآن کریم دو غور او د فکر کتاب دے. چرتا قرآن کریم تو قرآن کریم بارک داوی کتاب انزلناه الیک مبارک لیدبروا آیاته. دا خیر او دا برکت کتاب ماده لر لګل دی چې دې کې خلق غور او فکر او سوچ وکړي. وليتذكر أولو الألباب، عقل على خلق وخياران ددينا پند او نصیحت واخلی او زندگی کی انقلاب راولی. چرت قرآن کریم بطور زجر زورنا وی افلا یتدبرون القرآن. داخل قرآن کے غور او فکر نکی او چرت رب کریم وی افلم یتدبر القول. دیر قرآن کے غور او فکر او نکو غور او فکر دا سنگ راضی اور سنگ کی آداب غواړي او چې هغه آداب وي نو بیا انسان کې انقلاب راځي. پیریان راغلي دي او هغه پیریانو قرآن اوریدلو خو هغه ادب کړو او چې کله ادب وکړ نو الله آئی کې انقلاب راوست. قرآن کریم داغه تذکرہ کوي وَإِذْ صَرَفْنَا إليك نفر من الجن يستمعون القرآن فلما حضروه قالوا أنصتوا فلما قضي ولوا إلى قومهم منذرين. چرتا قرآن کریم دار تذکرہ کئی. چرتا قرآن کریم وئی قل اوحی الی انه استمع نفر من الجن فقالوا انا سمعنا قرآنا عجبا. آغناشنا قرآن واوریدو لیکن یو ادب ہوگا ای چرال الپیغمبر پاک صلی اللہ علیہ وسلم آپ قرآن لستا او آغا قرآن چه غیو آوریدو نو آغینا شنا تذکر کئی آغیوی انا سمعنا قرآنا عجبا. من ناشنا قرآن واوریدو من یو عجیب قرآن واوریدو او چرتا داغے ادب راغے وی انصتو چپ شئی آغا چپ کے دل داغی ادب چونو آغا داغی تا انقلاب ذریعہ گرزیدہ. زکا قرآن
درس انقلاب دے قرآن کریم سرا زندگی بدلیگی قرآن کریم سرا انقلاب راضی معاشرہ بدلیگی قرآن کریم کے انقلاب راضی اغی سرا انقلاب راضی دا بدن دیکھے انقلاب رضی نو آغا بدن نباد فاغا معاشرہ پور کے انقلاب رضی نو آغا ملک کے انقلاب رضی دنیا کے انقلاب رضی او دغ انقلاب قرآنی کا اشارہ واپدے کے چکل درم بنائی رزنا روم بنے آیت راغے نو آغا ٹیم کے پیغمبر پاک رب کریم لیو اقرا بسم ربك الذي خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم انقلاب تا اشارہ آغا انقلاب تا اشارہ وی گورا جسنگما دو نطفینا علقیتا انقلاب روستا وا پیغمبرا ستاپ دی معاشرہ کی جت انقلاب ہوڑے چیو طرف تا سود دے بل طرف تا رشوت دے بل طرف تا زنادا بل طرف تا لیواتت دے بل طرف تا دا بادشاہانو ظلم دے بل طرف تا دا ملیانو ظلم دے دا پیرانو ظلم دے دین تورو تیارو کی انقلاب وڑے وازما محبوبہ دا انقلاب رضی دا انقلاب دا بپد قرآن رضی کم قرآن چما در کو دغس وشوا اللہ اکبر آغا انقلاب تا اقبال اشارہ کئی ماشاءاللہ اقبال ہوئی دا صحابہ کرام مبارک ہوئی خود رہبر نتے غیروں کو ہادی بن گئے کیا نظر تھی جس نے مردوں کو مسیحا کر دیا آغا انقلاب چارا استا آغا ابو بکر تو گورا آغا شاعر اشارہ ناشنا کردے دا وہی کعبہ میں پیدا کرے زندیق کو لاوے بت خانہ سے وہ صدیق کو اہلیہ لوط نبی ہو کافرہ زوجہ فرعون ہووے طاہرہ زادہ آزر خلیل اللہ ہو اور کنا نوح کا گمراہ ہو دیر کو مسجد کرے مسجد کو دیر غیر کو اپنا کرے اپنوں کو غیر ہم سے بالا خدا ہی ہے تیری عقل سے برتر خدائی ہے تیری انقلاب اللہ ولی سنگرا ولی ابو بکر پروتے بت خانکے او چکلد پیغمبر انقلابی قرآن را لے آغا ابو بکر راستہ اغید اشارہ کئی لاوے بت خانہ سے وہ صدیق کو بار کے عرض ملا دے قرآن کریم دے انقلاب کتاب دے لیکن دا آداب واری دا دینی مجلس آداب دی اوصف داغے نت داغے طرز دے آغا آداب آغا منزلنا آغا درجے چراشی بیا انقلاب رازی شیخ عبدالقادر جیلانی رحمہ اللہ داغو قول علماء کرام ذکر کئی روایات ساتیں انقلاب بہل رازی پیو انسان کے چاہت درس لراشی اہم مجلس علمی لراشی اہم مجلس دینی لراشی کچھ داغے آدابی بکے او آغا آداب چنئی
نو بیا انقلاب نرازی انقلاب غواړي آداب نن طالب العلم ناس خودے لیکن آکے انقلاب نرازی نن امی ناس تے درستا خواہ کے انقلاب نرازی نن چلے نو چارچا پیرا خزم ناس تیری خود طرز عمل کے انقلاب نرازی نن چارچا پیرا اللہ اکبر واڑاو لوئی ناستی کو انقلاب نرازی دا ولی نرازی زکا نرازی چه آداب نشت دے فضیل ابن عیاض رحمہ اللہ چلے اغناشنا آداب ذکر کری دی وگما تکیدا فضیل ابن عیاض رحمہ اللہ دائیو جلیل القدر جلیل القدر انسان تیر شوه دے یو لوی بزرگت بل زمانے علماء کرام دل طرز او زندگی ناشنا ذکر گئی آج طرز او زندگی ناشنا ذکر گئی گاہو دا دخبل وقت یو لوی بزرگوں تیر شوه دے یو لوی عالموں لیکن دا چلین دخبل زمانے یو لوی ڈاکوں تیر شوه دے یو لوی غلو فضیل ابن عیاض رحمہ اللہ لیکن انقلاب را بھلے دے اللہ انقلاب سنگا را بھلے دے اللہ اکبر آ ذکر گئی علماء کرام دا شان کے یو ناشنا واقعہ ذکر کرے دا غد زندگی دے انقلاب دیر غد بین الاقوامی طور سراؤ پر خٹ ستوان دیو ڈاکو غل تیر شیو دیو شپا یو کور تک اڑیگی وقت دا تحجد دے دیو کور تا اڑیگی دا پارد دے چیز دینا غلاو کم چکل اڑی دل دے فضیل ابن عیاض رحمہ اللہ دا کوٹے دا پاس اولار دے آغا کور کے یو اللہ والا زنانا آغا اللہ والا زنانا دا تحجد پٹیر کے دا اللہ کتاب را رستے دے اور دا سورہ حدید دا آیات ہوئی علم یامن الذین آمنوا ان تخشع قلوبهم لذکر اللہ آیا دے مومنانو تا آیا دے مسلمانانو تا آغا وقت لا ندران ازدے شرے چید دے زرنا دا اللہ دا ذکر او دا قرآن دا غیر آیات دا اللہ نا او یری یو پدے کی یر راشی آیا دے خلق تلا آغا وقت ندر آغلے فضیل ابن عیاض وقت کے خدا چیو زمان بنتے بدبخت دے چاہ کور تاڑی گی او غلا کے او پدے وقت کے یوم زنانا لگیا داو آغد اللہ تعالیٰ کتاب ہوئے آغا وقت کے خدا چپ شو او کامل طریقے سر وقت کے خدا چو داو گورا دا زسکو او دا زنانا سکئی لگ وگی کے خدا او دا آیاتے چکل واوری دا آگا ٹیمی چغکڑا دا کوٹی دا پاسا اے الان بس نن آغا وقت دے دا مومن زلو یاری دا او دا مومن زلو دا اللہ دا یاد دا ورد وجنا خلق راویشو چی سدی چغشوی آزنانان وکی خدا او خلق دا کور راویشو بے بس ما دا دیخ بل کور دا آیات واری دا اللہ دا آیات دا دی لکنینا بس زمان نن تو بدا او زمان پا درس کے زمان زندگی کے با نن بعد انقلاب ہوئی او داغینا پستا چی دا چا سر زیادی کرو اگر ٹھول مالونے واپس کرو او راگے درس دے امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ او آغا درس دے امام ابو حنیفہ کے آغا نبی آدم رلوے انسان جوڑ شوے دے
چې تاریخ د زمانه د خلقو د انقلاب تذکره کوي نو بیا فضیل ابن عیاض رحمه الله انت تذکره راځي آغا فضیل ابن عیاض رحمه الله یا د مال چې د دومره یو تګه دې چې د خلقو نه شوکې کوي او ډاکې کوي او غلاګانې کوي لیکن بیا چې کلا وکړ انقلاب راځي بادشاہ وقت هارون الرشید آغا یورز بادشاہ وقت د شپې راغې وزیر ته ور وټکو وی وزیرا زما زړه نن ډېر تنګ دی زما زړه دا سینیول دی دې زړه باندې کله کله یو غم راځي پریشانی راځي دا چې ګناهونه ډېر شي حالانکه هارون الرشید یو نیک بادشاہ دی خو هغه وی بات وزیرا زړه مې تنګ دی یو نیک عالم را لپاره دی چرته مې بوزا آغام بادشاہان چې دا غي زړه به تنګ شو نو هغه بدلل د نیکانو بادشاہانو حال دا او چې هغه علما بزرګان څخه لاړل زمونږ دا غي چې زړه تنګ شي نو هغه ځان لا یورپ کې بنگله جوړ کړی نو انت زناله لاړ زمونږ د بادشاہانو چې زړه تنګ شي نو هغه د انډیا جنکې ځان لراو غواړي زمونږ د بادشاہانو چې زړه تنګ شي نو هغه ډانسونه او میوزک د کرنلانو میجرانو زنانو ته بیا میوزک غږیږي او هغه یو متا مازیګر کې تاویږي را تاویږي وای زړه خوشاله زړه په دې نو خوشاله هارون الرشید وزړه مې تاندې وما علم لا غيولا بوتو او یاد ساتي ډیر علماء خو چې دنه زړه کې خپل انقلاب نیو د مولا جامه کې ده لیکن د ذهني غلام د خپل زمانه د بادشاہانو ده د وزیرانو غلام د ذهني د زړه کې انقلاب نه راغله د چا ژوندۍ کې انقلاب نشي راوستي هغه یو عالم لبوتو هغه د شپې زر کالین مالین خور کو زرزره س میوجات را پیش کړو جدا واخلې کرام هغه ول سلګي پیسې ورکړې وته وزیرا دان نه ده ما بل خواغو ویډیو بل مشهور لیدا غځای کې هغه بلې موزه چلته بوته اغلته ما خدای شان دنیا پرس ملاو وزرو میں نسو کی د نیک سړي د مجلس خپل اثر وی هغه انقلاب راولي صرف غاغل دا وکاته داغه خبره الله الله ویجید بلته کې وجز غنته عالم د ډیر فقیر دی هغه خواله بلار شو ای سیدا د دیو کوټه داغی سر بیاتی خاداسی و دویم کنتے چھتو اگر کوٹا کے لان دے دے عبادت کی ہوئی تا مخامخ ایریا خالیدہ دا چوکتل عبادت کو دا شبی اولار دے اللہ تا چوی کتل دوتنا راروان دیوی بی جندل دا سپوگمئی رنا کے چه دا خو بادشاہ وقت وزیر دے دا زر دیو بند کڑا دیوی مڑا کڑا چه دا اماؤ نوی دی چه زمان خوال رانشی آغا چراغے وی گورا تا دیو بند کلا وزیر وی دزان غلے کلے دے و دو کوٹے کوٹ کے غلے سارا کلے دناستے بادشاہ تا وہی تا دل تا اترے گا تا بادشاہ وزیر تا وہی تا دے روازہ کے اترے گا دے زل گورم نو بادشاہ لاس ٹپئی او لاس اولا کے دل کو فضیل ابن عیاض فضیل ابن عیاض کیا غلاس ہوگا تو نرم لاس وی سمر نرم لاس تی اللہ دا قبر چنجول تیار کری دارو مانے خبر آوا دا بادشاہ خزر ڈکو آغا چلکلا پجڑاشو چه پجڑاشو دیر اجڑل
وی ما تس نصیحتو کا وستا خو نصیحت دارے پیسې خو ډیر زیاتې ټولې کړې دي کنه او خو بادشاہ وي او پیسې را سره شته بادشاہ وي قبر له دې ستیارې کړل دي بادشاہ په جړا شو چې ما خو سن دي کړی او د انسان په طرف ته د دې چې زړه ډک شي او نیک خبره واوري او دې پوجاړي د زړه د سوشي بادشاہ وچړل وی ډیر د قبر چینجی هغه تا په انتظار دي او تاسو بار وزیر आवाज وکړي په بادشاہ امیر المؤمنین رحمک فضیل ابن عیاض رحمه الله ورته وی په ظالمانو تاسو وجنئ او ما ته وی چې رحم کو دا بادشاہان د دې چمچو د لاسه تباہي دا چمچې چې ورپسې ګرځي کنه عبد الله ابن مسعود رضی الله تعالی عنہ معمول داو چې هغه بلار روانو نو هغه ځان په شاته څوک نه پرې وړل چې شاته ورپسې څوک را روانو نو هغه ودرې د تمخ کې شرصه بزا ویولې دا غوي ذلت للطابع وفتنه للمطبوع دا روسته چې کوم سړی چې کیږي رواني نو د دې لپاره ذلت ته ځان ذلیل دا مخ کې چې کوم روان دي د دې لپاره فتنه ده نو دا چې بادشاہانو په سلا رسو خلک روان شي دای غر کوي وی تاسو غر کو ما ته وای چې رحم وکړه بادشاہ ته وی تاسو ضرورت شته وی زما ضرورت نشته وی تا باندې سفر استا وی او په ما ډیر قرض دی وی څومره وی هغه قرض نه د پیسو په ما دا الله قرض د زندگی می ضایع کړی دا نن لاړم هغه قرض را ګرځوما الله ته ولاړم وی دا نه پیسې وی زدل نیم پیدا وی یره دې پیسې وایا څومره پیسې دي چې زتا له درکم وی دل نیم پیدا وی دا خلق ویني زویلی ته مال راکې د خلق ویني زوتا زنیم نا استاد کم د کور راوړي د خدا خلق مال دی وی زتا جنت تر آکاگا متمال دو دوزخ تر آکاگی که پردے مال راڑے بادشاہ وطوی ویس ضرورت کدیم راتا ہوا آیا فضیل ابن عیاض رحمه اللہ ورطوی آویو ضرورت نشتا وی خواہ علوایا کنا وی وعدو کا پورکے بے بادشاہ وی پیڑو کلی پورکون خطوایا فضیل ابن عیاض ورطوی زمان یو ضرورت ہے وغدا دے چتنن زمادی عجز کوټړی ترا غلې چې بلر زمادی ځای ترا نشي دا به زما ضرورت چې ورته بیا را نشي نیکانو بادشاہانو ود دا حالت چې غیب د نیک ځای لتل او د بزرګانو دا هغه ټیم دا حالتو چې غیب د بادشاہ نزان بچ کوی فتنه کې ورځي نن خلک بادشاہانو په منډه وي بادشاہانو پسې منبرانو پسې دارنګ چې ده نو لیډرانو پسې او خپل زندگی هغه ځان لا غرق او تباہ کی د عزت ژوند هغه لار شي درته او الله خبشي چې ته مخلوق پسې ګرځې او د مخلوق نه تمې کې او یاد ساتي د نن وخت د لیډرانو مثال ورهغه د زنګل دا وای دی د نس شهر پریوزی نګی ډاړو پر سیاست ټوله راځي ها څه ټوله راځي د نس شهر پریوزی نه هغه غریبان ځان نه مړیږي چې وتوای عالم تلاته هغه د جهنم په شان आवाज کوي حل من مزید نو بتاله صدر کی ان سنسی واقعي الله بادشاہ وعدہ کړی و اباروتو خدا رسومي رڼا کې بار دې دروازې په ګولار دې وځاړي چې الله داسې خلک وښه جاړي د دویم طرفنا د فضیل ابن عیاض خزانه کوز شو او د فضیل ابن عیاض خزا د توي د خپل خاوند ته
وی تا تا پتا دا چه پا دی کور کی یو تی یو زیم یو ستا لور دا درے مرز دا چه نما ڈوڑی خوڑلے دا نتا ڈوڑی خوڑلے دا ندی لور ڈوڑی خوڑلے دا او تالا پیسی اللہ کور تراؤستے او آغا پیسی تا واپس کرے دا تسنگ انسانے اللہ اکبر دری رزی نهر بادشاہ گیڑے کور لراڑی او اگر دری ورزو نهر اگر بادشاہ باہر گئی بتوائی بادشاہ چی دے زنانہ دا خبر واوری دا دا بادشاہ ضرورت باہر ندر ٹیم شوے ابیار آگلے دے دے تیارہ کی بیارہ در نشو دے کوٹے توئی ہوئے اللہ تو گور دا پیسے واقلا اگر جدا حالت سے ہی دا دری رضی روڑائی دا پڑھ دے بیارہ در نشو ویدا واقلا دا پیسے واقلا عزیر ابن عیاض ورطوئی وی گورا تاما سر اس وعدو کلا او تبیاد وعدے خلاف ورزی کے تاوس وعدو کلا ما سر جزم بیادل تا نرازم وی شاہ بالد دی زین اوزا وعدہ خلافی مکو بادشاہ پا جڑا رہا بہر شو عزیر ابن عیاض رحمہ اللہ بلی بی بیتا یو ناشنا خبر کئی ورطوئی زما مثال دا آغا اوشو چه زوانی نو بارون راڑی او بیڑی راڑی او چه کلا آغا اوخ گوڑاشی نو بیائی خلق حلال کی او دا آغا وخی اخری ویما پخبل زوانے کے تالا دیر سگرٹے لی ننز گوڑاشم نو تما علالے دا بادشاہ مال تما کینے اگا دا وہ خلق دا عوامو وینی او زوے تما آگے تکینے او ما تداوائے چیالت دے تکینا زدے تا چرم نکینم ما دے تمکینو باہر کے ما خبر زوے تا استنن جمعہ کے خبر اول خوالارا اگرشوا قرآن کریم معاصر کی دا موضوع قرآن کریم دایو درس انقلاب دے و انقلاب کل رازی نداغی لپار قزیل ابن عیاض رحمہ اللہ پینز آداب خودلی دا تاسو تواما دا طالبان ما تناستی تاسو تواما دا دریبا جمعہ دا آغا سپینکانو پیسکانو نا دا مخ کے زان را رسے او ماشاءاللہ تاسو زمان دا رونا تاسو تا ٹیم نمیلا گی تشو ابوتا ناس گئی تاسو تماوی چه ابوتا بنکی نہیں وقت رازا چه دا جمعے پر از دا وقت رالے نسدے دا اوخو برا ثواب اللہ ورگئی او اخیری وقت کے چراشن دا گئیوں کا نو تشو اگوتا ناستو زمارونو اگوتا مکی نہیں اگوتا چکم ننو پدیتا ما ناستا دا دیر دا نقصان خبر دا ستاسو زرون دا گناونو دا وجنا دا دی دنیا دا دی لعنت دا وجنا دا سی گند شوی دی چه ستاسو زربان دے دا خبر تنبیگی زنن دا آگئی اجمال وام زب سبا راروان جمعہ کی گورم چه سوک بدلتا کے رازی پوزیل ابن عیاض وی انقلاب رازی وہ پینز خبری دی یو السمع اوریدل او وکی خودل چه دا خپل ضرورت گرنے دوین پوزیل ابن عیاض وی انقلاب آل رازی ثم الانسان چه بیا چپ کینی اور انتہائی توجہ سرا دیکھوا متوجہ ناستے او درین سیز او ادب آغا دے چه چپ کی دو سرا ثم الحفظو بیا آغا خبر یادے دے یادول دو طریقی دی آغا انشاءاللہ را روان جمع کوام بیا آغا یادے
او داغینا پستا ثم العمل دا عمل سوچ کے او عمل کے بدا سنگ راولم او بیاور پسے پنزم ادب دادے ثم نشرو چه غیبان دی عمل بکو یاد دیکو نو بیا باغ خورے بلتا بیرسے دا صرف دا مولا کار ندے صرف دا طالب کار ندے تام کلمہ ویلیوا چه لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ دا ہر خبرے علم چکم دا زندگی دا روزمرہ سر تعلق ساتی دا پما او تھا باندے دا خلازمو فرضو لیکن نن ما او تازان محروم کردے نو انقلاب نرازی مولیان لگیا دی عوامو کے چکم دخبل وس مناسب دی غیلی گیا دی درسون دی تقریرون دی خطا کے امین سوچ نشتر اور مسلمانا چدا مال لیلی گیا دی او کدا چال لیلی گیا دی پرونزد سپرنا کورتا 2 بجے راغلے او راغلے صرف پدیم اغمدگیری خپام شو ز صرف پدیر عالم چه ماوی زپور تلالشم او زدا نا وقت ورسم چه سبا دی خپلو عوام رونتا جمعہ کی سوا تاسو ماشاءاللہ دادا رالن دادا یو 2-3 نور را روان دی یو سلور آغا دی نور را روان دی بس دی خطبه ٹیم شو رابشی منز بہو کی نور دی طول مار دی دی خخبولی مار شوی دی ستاسو دا اللہ دین تا ضرورت نشتا دا خود مولا کار دے دا ماری تاسو طول مار شوی دی اللہ دے منگا تاسو طول دے دین ہوگی کی چی دے دین ہوگی شو ڈاکٹر سے ماشاءاللہ اسرا رہے کلینک نبر آگلے یا اسرا رہے تاسو طول خخبولی ماری طلب زان کے پیدا کی زمارونو دا نیمہ گھنٹائی چی دا واوری کہ دے شکل کلا لگا خبرہ دا دیر انقلاب ذریعہ گرزی لکما دا قزیل ابن عیاض واقعی ہوئی چی اغا غلالت لدے او دا کوٹی دا پاسا اولار دے او دا زنانہ دا خلینے دا یو آیت واوری دا او اغا غل او ڈاکو بیا دا امام ابو حنیفہ شاگرد گرزی او دا غم زندگی کی تم ریو ناشنا انقلاب رازی یو آیات و چکل آداب سرواوری دا بینزا آداب دا با انشاءاللہ را روان جمعہ کے وام تفصیلی اللہ دے زمان استاذ علونوں کے درد پیدا کی چھ من سنگ خوراک کا محتاج جو زمانوں زدوائی کا محتاج گولوں کا شربتوں کا جواروں کا غنموں کا دیتا زم محتاجم دا دین زیاد زم محتاجم دا روح خوراک کا زمان روح دا توحید واری دا سنت واری دا نیک خبرو خوراک واری دا چارج واری لیکن اگے تمہا ہوتا نیوزگار نو رسن رضا منگا اگا دنیا پسے پمنڈیو اور رسن رضا پتون دی مصیبتون دی برائے کرم دا یو جمعہ دا ماتا اس کا تیرہ ویلے ہو چھ اوخ با آسان حساب سارا پا دیر ٹائم کی چکلا کینو تقریباً پاکستانی تین سور جوڑی کی تاسو خپل حساب کرو آغا چکم ننو خبرہ سلوی خطلق خوشات رسی چھ آغا دراہم لپدی کی ضرب ورکے نو چھ دی جمعہ باندی دو وقت راشے او دا تقریر شروع کی دونم تمخ کے ناستے پر ذکر و اسکار کے نو چہری کے ناستے ہو بیا تقریر شروع شی نو لگا چتا یو اوخ حلال کو او اغد خیراتی ورکو داغی قبول شو ثواب اللہ تعالی درکی وستشتے شتے ولی نشتے دا جمعہ پر از دو وقت رازا کنا خدای دا لگا کئی وینا وسنو نشتے دا آغا وسنی نشتے خود دید اللہ پر اس پیس ثواب کر گئی نرازی نقلنے کئی کوس چاوئی چھ دا غیان جلسرہ او د دوه خو بیان بو ته ډول کې لګي او د سلور خو بیان غړيږي نو هغه ماشاءالله ډېر رواني کوس چاوي چې په مینې کې چې کمنا کډراګان راغلي دي نو صادر به دغه غلطه پټکړې یاره زموږ عمر نه ده او راځه غلي غلطه راغه جوړ شو پاره یې ډېر رواني کوس چاوي چې دې ځای ته ډمه راغلي دا ډېر ولا رواني یا الکان دی بیاي
زمانو من بدقسمت یو الله دې زمون دا نصیبونه بیدار کی او الله دې مونږ کې د دین طلب پیدا کی نن یو سبب دې قبر کې پراته یو او دا برانه تپوس کیږي رب دې سوکو ما رب لسکړي دین دې سو ما دین لسکړي پیغمبر دې سوکو ما ته خو عمران خان طریقه یاد ده ما ته خو د بل سیاسي طریقه یاد ده د بل راته یاد ده لیکن مال چې الله کوم نمونه را لېږلې وه او قسم الله کړو چې په دې نمونه کې ستا بهترینه نمونه پرته ده هغه پیغمبر دغه ماته برای کرم